زخمی زرون تپور یہ بریا لیا ہر چار دستر بطور یہ بریا لیا آغا نور دیچی بحق دا غریب بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو ملگرو یو ځل بیا ستاسو ورو ستاسو ملګری صلاح الدین یما ملګرو د حجره فاونډیشن چې یو تنظیم دی یو اداره ده دغو زو ډیر شکریہ ادا کوم هغه موږ له کپړې را لېږلې دي د یخنۍ لپاره هغه وینا وا چې کوم به د شپې په دې بازار کې د سپینګری باباګان وي او دا ټیم مزدوري کوي محنت کوي څوک فوډ خرڅوي څوک لوډینګ کوي ګار سکے نو زمون طرفا د رمضان د یخنه د پیکې چې دی په هغه باباګان تفصیل کا دا هغه سره سره کپڑے وی له کپړو سره چې دی نو پیسې وی د کپړو د جوړولو پیسې هغه مو سره بابا کې باندې کړی دی نو ورزو به هغه باباګان نو دغه کپڑے او دغه پیسې ورته تازه دي ہر چار دستر بٹو یہ بریا لیا آغا نور دی چی بحق دا غریب اخری تو دا ہر غریب غم خور یہ بریا لیا تا دا حق او دا باطل سر بجنگی لال پتا سور یہ بریا لیا او سلی دیدی دا غرنو نا اچاتی تا دا سند چپو شور یہ بریا لیا تا پردی بچی سنی پوری را جکری لکا سور پیرا خور یہ بریا لیا تا غریب پتر دلا سو مدام یہ تا سالم دا پارا اور یہ بریا لیا پل غمونا دے پا پل زرکی کی کری او دا بل غم کی نسکور یہ بریا لیا خوگی خوگی خبری لگ سازوی تنگ مئی ٹنگ تکوری بریا لیا تا قدم واق لو لس بدر پسیوی تا سگم دخل قرور یہ بریا لیا چائی خوبی باندھی ملنگی اجی بغن دے آنسور یہ بریا لیا دشملو اور دجر کو رکھی کھانا دان سر دستر بطور یہ بریا لیا زخمی زرن ٹکور یہ بریا لیا ہر چار دستر بٹور یہ بریا لیا آغا نور دی چی بحق دا غریب اخری تو دا ہر غریب غم خور یہ بریا لیا
حق او دا باطل سر بجنگی تا ولار پدا چی غوری بریا لیا او سلید دی دا غرنو ناو چاپی تا دا سند چی پوشوری بریا لیا پردی بچی سنی پوری راجو کری لکا سور پیرا پوری بریا لیا